سلامونه ګرانو کتونکو، زه هم د دار د سکالرشپ په حواله د بلې ویډیو سره حاضر یم. نن به زه خبره کوم د داد سکالرشپ په حواله، چې د دنیا د ټولو نه غټ فنډنګ ارګنایزیشن دی د جرمني. او هسې به هم تاسو اورېدلي چې په یورپي ملکونو کې، تقریبا زموږ په دې ملکونو کې هم هایر سټډیز چې هغه مفت دي، خو داسې ډېر کم ملکونه چې په هغې کې د انټرنیشنل سټوډنټس لپاره یا د فارن سټوډنټس لپاره چې هغه هم ټیوشن فیس نه هغه مفت دي. نو په هغې کې یو ملک جرمني دی، بلکې جرمني پکې په ټاپ دی. دلته چې څومره هم کسان راځي د هایر ایجوکیشن لپاره، که ماسټري، که ډاکټر لیول باندې، که پوسټ ډاکټریټ، نو هغه چې دي د هغو دپاره ټیوشن فیس نه وي. څومره چې هم د ګورمنټ هایر ایجوکیشن انسټیټیوشن دي، په هغې کې نه وي. بعضې انسټیټیوشن داسې وي چې لکه پرایویټ وي، هغه ستاسو نه ټیوشن فیس چارج کوي. او ځینې بیا داسې یونیورسټیان دي چې هغه پارشلی او پوره ټیوشن فیس چارج کوي، خو هغه ډېر کم وي. میکسیمم زیاتره چې څومره هم یونیورسټیان دي د ګورمنټ، نو په هغې کې ټیوشن فیس نه وي. خو خبره دا ده چې زموږ خلکو ته ډېر کم معلومات دي. اکثر چې زه تپوسه کوم، نه هغه وایي چې یاره د نورو یورپ ملکونو کې څنګه، چې لکه دغه د فرانس دی، اسپین دی، یا نور ملکونه دي، هالینډ دی، په هغو کې خپلې ژبې ویلی کېږي. د دې دا مطلب چې دلته به هم چې د جرمن ژبه کې تعلیمي، نو داسې خبره نه ده. اصل کې خبره دا ده چې په دې کې درې واړو شعبو کې دي. ځینې کورسونه داسې دي چې هغه صرف په جرمني کې دي، ځینې په جرمن او انګلیش دواړو کې دي، ځینې صرف په انګلیش کې دي، او داسې بلها کورسونه دي. نو په دې وجه لکه دغه مسله هم نشته چې ته په جرمن ژبه هلته زده کوې او یا به د هغې دپاره لینګویج کورسونه اخلې، نو بیا به ته د دې دپاره چې د الیجبل داسې څه خبره نشته. خو زموږ خلکو ته معلومات نه، نو زما دا کوشش چې سکالرشپ په حواله څومره مهم معلومات یې سټپ بای سټپ وړاندې کوم. اکثر چې زه په دې حواله ویډیوز وګورم، تاسو هم وګورئ په یوټیوب باندې، نو څوک به د یو ځای نه خبره راخلي، څوک به د بل ځای نه خبره راخلي، څوک به یو ځای نیمه خبره کوي، څوک به بله کوي. مثال د ړندو غاتی، څوک وایي چې څوک په خېټه لاس وایي، څوک په خپل لاس وایي، نو سړی ته پته نه لګي. او عام خلک چې هغه کنفیوز چې یاره دا خبره زه د چرته نه شروع کوم او څنګه یې روانه کوم، اولنی سټپ څه دی، دویم سټپ څه دی، نو زما دا کوشش وي چې زه څومره ریسرچ کولی شم او څومره په اسانه تاسو ته دغه معلومات درکولی شم، نو چې درې کوم. په دې حواله که کوم ملګري زما ویډیوز ګوري، که هغه په نورو حوالو هم وي، نو مهرباني کوئ که د چا خوښېږي نو لایک کوئ، یا کمنټ پرې کوئ، او که د چا نه خوښېږي نو د ډسلایک هغه آپشن هم شته، چې ماته پته لګي چې کوم ځای کې کمی دی، څه خبره ده، او څنګه دا امپروومنټ کول غواړي. بهرحال زما دا کوشش چې لکه څومره هم معلومات چې تاسو ته په اسانه پیرایه کې در ورسوم. نو په دې حواله چې زه به نن خبرې کوم، نو دا به په درې سټپس کې، لکه چې یو زمونږه د پاکستان نه یا د افغانستان نه، یا که زمونږه پښتانه رونه په نورو ملکونو کې دي، چې د هغه ځای نه مونږه اول د ماسټر دپاره، یا که مونږ ډاکټریټ لیول باندې راځو یا پوسټ ډاک باندې راځو، نو چې مونږه څنګه اپلای وکړو، په کم کم پروګرامونو کې زمونږ دپاره سکالرشپ اپارچونیټی څه دي، طریقه کار څه دی. نو زه به درې سټپس کې تاسو ته دا بیانوم چې اول به تاسو په دغه یونیورسټیانو کې پروګرامونه څنګه ګورئ، د خپلې خوښې پروګرامونه په کم کې چې ستاسو سره پری ریکویزیټ وي. دویم بیا خبره دا ده چې په دې کې دغه به څنګه کوئ، د سکالرشپ دا سکالرشپ ته به اپلای څنګه کوئ، او دریم بیا د سټوډنټ ویزې دپاره چې لکه تاسو لګوئ، د هغې دپاره څه پری ریکویزیټ دي، او کوم کوم سیزونو خیال ساتل پکار دي. دلته چې په دې یونیورسټیانو کې ټیوشن فیس نه، خو سمیسټر کنټریبیوشن ورته وایي. هغه سمیسټر کنټریبیوشن دی چې په دې کې تقریبا د 500 یورو نه راواخله، د 250 یورو پورې د هر یونیورسټۍ خپل سمیسټر کنټریبیوشن، صرف هغه به تاسو ادا کوي او هغه ټول خلک ادا کوي. اوس 500 نه د 250 پورې میکسیمم زیات چې کم دي، دغه یورو که تاسو وګورئ نه 500 یورو تقریبا پاکستانی روپۍ 9000 جوړیږي. دغه شان نو دا هیڅ پیسې هم نه دي د دغه د فارن ایجوکیشن په حواله. دغه ته دوی وایي سمیسټر کنټریبیوشن، دا ټول ورکوي، خو دا ټیوشن فیس نه دی. سمیسټر کنټریبیوشن په دې کې ګوره، ستاسو رجسټریشن کېږي، په دې کې اډمنسټریشن چارجز دي، هغو په دې کې ستاسو سټوډنټ اکټیویټی چې څومره د هغې چارجز دي، او ډېر زیات پکې بیا په ډېرو یونیورسټیانو کې، په ډېرو ښارونو کې ستاسو د بس ټیکټ چې هم په دې کې. نو دغه سمیسټر چارجز چې دي، که 8000، 10000، 10000 دغه روپۍ راځي، نو دغه لکه هیڅ خبره هم نه ده په دې حواله باندې. نو زه تاسو ته اول دا ډیمو خیمه چې تاسو پروګرامونه څنګه سلیکټ کولای شئ، د هغې نه پس په بیا دا ویډیو چې دا مخ په وړاندې بیا یو. نو راځئ چې اول دغه ډیمو وګورو.
عمل غرو د ټولونه مخکې به دا ویب سټ کولاو کې دا ویب پیج به تاسو سره شریک هم کوم دا انټرنیشنل پروګرامز ان جرمني ټیک شو 2020 2021 دوی چې دومره پروګرامونه دي تاسو چې اول چوز کوئ خپل پروګرام ګورئ نو د ویب سټ کې براشه کورس ټایپ ورته ولیکئ چې زه کوم پروګرام کې اپلای کوم ګوره بیچلر خو اکثر دلته نه دي بار ماسټر پی ایچ ڈی ډاکټریټ یا هر یو چی کنه نو زیاتره خلک پروگرام ماسٹر دپارہ کئی دا ماسٹر ما کلک کدلتا بیا وے چے کورس لینگویج نو ہمیشہ دپارہ بدلتا انگلش دا کوئی دا پہ جرمن اونلی انگلش اونلی جرمن انگلش ادر کنا نو مونگا انگلش سلیکٹ کو جرمن نہ سلیکٹ کو بیا دلتا چے راشے فیلڈ آف سٹڈیز تا سدا نو دا درے غٹی خبری دی دا بدلتا تا سو چے کلک شی نو دا اگریکلچر فارسٹری نیوٹریشنل آرٹ ٹیکنالوجی او دا تھیوری دا ٹول میڈیسن سپورٹس وغیرہ کنا فرض کر دلتا کلک کما انجینئرنگ میں کلک کو بیا بورشما سرچ لا نو داوی چی دریس او ولس پروگرام نہ دی ٹھیک نو دلتا ما دا دا کو سو سارٹ بائی ریلیونس کنا نو زک گورما چنگ چما تا سو خبر او کڑا د یونیورسٹان پ دا باندې زین یونیورسٹان چی نو دا او کے ٹیوشن فیس پ زینو کے نئی نو پکار دا چھ مونگا سارٹ بائی انسٹیٹیوشن کو چھ مونگتا پتہ لگی چھ کمی نو سٹین ٹیوشن فیس اخلی چھ مونگا حاغی تا اپلائی نکو نو دا ماو کو وزدہ مونگتا نو سٹین او خوئے گورا دا دلتا چھ دا ماسٹر پروگرام دے نو دیوئے چھ ٹیوشن فیس پکشتا او دمرا دے پر سمیسٹر بیا با مونگا نور خطر آزو دا لکا سرچ کرائیٹیریا تاسو تا خیمہ چھ سنگ بتاسو خپل پروگرام پکے گتے شئی دا اوس دلته پدې کې هم شته پدې کې اوس ګوره تاسو ټیوشن فیس نن دا دلته کنه دلته ټیوشن فیس نشته ها او لینګویج انګلیش او نور هغه کیسې خو برابر دي کنه دا پدې حساب باندې بیا تاسو کته شئ نو که دلته اوس مور پروګرام نیکسټ پیج لپاره سکالرشم نو دا اوس ماته نور پروګرامونه خی دغ شانتی گور دا ڈیجیٹل انجینئرنگ خی عدل تو وچ ٹیوشن فیس نشتا خا او انگلش لینگویج دے فرض کا داز کولا کما نو دل تا ودا تا اس دس بیا گورے جاری پروگرام چ کولا وین دا تا اس پارے کولا ما چ داس وے گورے دا بیا دا غیر مختلف سمسٹر دین دا گور اول نے پروگرام ور وی ور کڑا چ ڈگری سدا ماسٹر اف سائنس ڈیجیٹل انجینئرنگ کے دا انگلش تے فور سمسٹر دی دل تا پکے داس خام خا گورے چھ ٹیوشن فیس پر سمیسٹر نن ٹھیک شو ٹیوشن فیس تا دے نشتے خا وہ کمبائنڈ ماسٹر ڈگری وتھ پی ایچ ڈی پروگرام دیو چھ دا سر رشتہ کا نشتہ نو دا دا نشتے واضح چھ دے ماسٹر ڈگری دے یا دبل سر کمبائنڈ نہ دا دا دے ڈسکرپشن ورکڑا دے بیا دویم نمبر کے چتا سو بگورے کورس ڈیٹیل سا دے پاگے بزان پوا کئی چھ سمرا سمرا دے او صحیح حساب دے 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 دریم نمبر بانے بیا کاسٹ آف فنڈنگ کنا نو دل چتا سو کلا راش ہے نو دیکھ بدا گورے چ کاسٹ اف لیونگ دغه ځای کې سنگ اف دغه خار سد د دې سې د سمر دی نو سنگ چ ماته است ویلو چ گورا دا و سوا یورو پر منت کنن دا و سو نو تقریبا 1000 پوری چ دے پر منت دا غزه خرچه راځي د اوسې دو اکثر او دلته چ دے کنٹریبیوشن پر سمسٹر کنٹریبیوشن چ دے اپراکسیمیټلی سمر دے 170 یورو 170 یورو زیادہ چلتا شل دیر ذرا ڈالر اب جوڑی کی بار السلویخ تو پورے روپئے کا نا دیر سلویخ ذرا روپئے بعد دینا جوڑی گی نو دا چی دی نو دا لکا دا آغو دا سمیسٹر خرچہ دا دا ٹیوشن فیس نہ دے او دا کاسٹ آف لیونگ شو فنڈنگ واس فنڈنگ اپارچونیٹیز نو یس دے خبر تب ہم خیال کو چھ فنڈنگ اپارچونیٹیز پکی او دا وہ چھ نور یونیورسٹین چیز نور دا غمشتا دا سکالرشپس هم شته او دا داد والا هم ده دغه شانته که نور راشه ریکوایرمنټس بیا سه دي د پروګرام نو دا سومره لنتی پروګرام ده سس پکې دي دا تاسو ټول بیا کته شي هر یو پروګرام به هم دغه سه ګوره چې تاسو کوم کټوفل کې نو دوه سکول آیټس بینډ چې د 6.5 د پروګرام د پاره غواړي او ات لیست 6 ان ایچ انډیویډوال بینډ کنه پاره یو کې 6 ته خابیا وختونه کم کم دي څنګه اپلای کولای شي نو دا لکا دا په دې حساب باندې تاسو ټول پروګرامونه کته شي د لینک په زدر کما لاندې په ډیسکریپشن کې وای او دې پیج ته چې کله تاسو راشي نو دا ټول پروګرامونه چې دي هم دغه سي تاسو کته شي د خپل مرزي پروګرام پکې راخسته شي ها
ملګرو د پروګرام سرچ په حواله تاسو ویډیو وکړه لکه په دې به تاسو پوه شوې چې موږ د خپل مرزي پروګرام یا د کوم د پاره چې زموږ سره پری ریکوزیت شته هغه موږ څنګه ته شو د غیر ریکوایرمنټس دي او سس د غیر د پاره په کار دي وس برازو دویم برخلا مهم برخلا چې موږ بیا د داد د سکالرشپ چې دی د لپاره موږ څنګه اپلای کولای شو نو داد څنګه چې ما ویل کړه لوی فاندینګ ارګنایزیشن دی او په دې کې په جرمنی کې 187 آپشن دی یو سل او اته واتیا آپشن دی چې په هغه کې تاسو خپل سکالرشپ لټولای شئ نو دا ډیر زیات دی په دې کې سپ ماستر لیول دی سچ دی هغه د ماستر سره ډاکټریټ دی او سچ دی بیا پوسټ ډاکټریټ دی دیو ته سکالرشپ وي بل ته ګرانټ وي خو بهرحال دغه ټول چیز تقریبا یو شان کوریج کوي په دې کې د پوسټ ګریجویټ یا ماستر لیول لپاره دیو چې دی نیم سوا یورو د میاشتې ورکوي دغه شانتې ډاکټریټ او پوسټ ډاکټریټ لپاره 1200 یورو د میاشتې ورکوي او بیا ځینې پروګرامونه کوم چې دواړه یو ځای لکه کمبایند ځینې پروګرامونه داسې چې پای کې د ماستر سره ډاکټریټ هم وي نو په هغه کې نور مراعات هم وي لکه د هغه سره هیلت انشورنس هم کوري او د دې سره چې دی ټریول ګرانټ هم درکوي او په ډیرو یونیورسټانو کې چې دی د اکموډیشن هم ورکوي نو دغه د هغه سره بیا اکسټرا دغه خو اوس لکه مهمه خبره دا ده چې په دې کې ځینې ملکونه داسې دي چې د یو پروګرام لپاره ایلیجیبل دي او ځینې ملکونه داسې چې د بل پروګرام لپاره ایلیجیبل دي لکه ځینې ماستر لیول کې د پاکستان نوم نشته ځینې کې د افغانستان نوم نشته ځینې کې دواړه دي بعضې پروګرامونو نو ما چې څنګه تاسو ته وویل چې په دې کې 187 مختلف آپشنز دي نو تاسو چې پروګرام سلیکټ کوئ نو اول به دې کرایټیریا ته وګورئ چې آیا زما دا پروګرام پکې شته او که نشته دا تاسو ته په یو ډیمو کې بیا خیمه چې څنګه به سرچ کوئ ځکه چې کنټری وایز دي بیا د هغې هغه خپل ریکوایرمنټس دي هر سره او په کم یو پورټل باندې به تاسو دې دپاره به بیا اپلای څنګه کوئ د دې څنګه چې د نور سکالرشپ دپاره د دې دپاره هم د هغو ریکوایرمنټ وي خپل څنګه چې تاسو داد پورټل ته لاړ شئ زه به تاسو ته وښیمه په هغې کې به ځان رجسټر کړئ نو په رجسټریشن کې به ستاسو نه اول سیز چې دی ستاسو نوم او بیا کنټری آف ریزیډنس او اوریجن دا ډیر زیات ضروري دی کنټری آف اوریجن چې لکه ما چې تاسو ته وویل چې د خپل ملک هغې مطابق به دغه سکالرشپ کې پروګرامونه ګورئ او کوشش کوئ چې هغې ته اپلای وکړئ چې ستاسو سکالرشپ اپارچونیټیز وي که نه یې نو بیا لکه دغه سکالرشپ ستاسو نه کیږي نو په دې خبره ځان پوه کړئ بار بار دا خبره ځکه کومه بل پکې دوی بیا وایي کنټری آف ریزیډنس لکه ډېر ملګري داسې چې هغه اکثر په یورپ په نورو ملکونو کې پراته یا خصوصا په سعودي کې یا په یو ای کې اولته نه خپل بیچلر ډیګری سوال لسم کړی نو دوی دا وایي چې لکه هلته که تاسو اوسېږئ هم خو چې ستاسو کنټری آف اوریجن هم هغه د هغې پاسپورټ وي او د دغه ځای نه بیا تاسو دغه بیچلر ډیګری چې ده تاسو کړي خو کم از کم چې شپږ کاله لکه د شپږ کالو نه زیات ګیپ پکې نه د هغې سره چې دی ستاسو ایکسپیرینس او نور سیزونه نو دغه چې تاسو په هغې کې په پورټل کې چې تاسو بیا کله رجسټریشن لکه ما څنګه وایي نوم او بیا د ملک نوم بیا کم په دغه چې تاسو کړی دی ګریجویشن چې تاسو کړی دی سوال لسم چې پار سکے دی د هغې نه پس کو ستاسو ورک ایکسپیرینس بیا د هغې پروګرام مطابق که تاسو ستاسو نه ایلتس یا لینګویج پروفیشنسی غواړي هغه او د دې سره سره چې لکه کم پروګرام ته تاسو اپلای کړی دی د هغې نوم د هغې سمیسټر د هغې تفصیل او بیا کم یونیورسټي ده هغه نو دا ټول به تاسو په هغې اولنی دغه کې تاسو دا سیزونه ولیکئ په هغې پورټل کې کله چې دا تاسو په پورټل کې ولیکئ نو دا خو هغه جنرل سیزونه شي چې د ټولو لپاره پکاري د دې سره سره بیا درې مهم سیزونه دي چې لکه هغه یو څنګه چې ما مخکې ویلي موټیویشن لیټر ډیر زیات ضروري دی هغه به تاسو جوړ کړئ په بله ویډیو کې ما خبره کړې ده موټیویشن لیټر په حواله که څوک نه پوه نو هغه هم کتی شي تاسو آنلاین هم سرچ کولی شئ چې لکه موټیویشن لیټر څه شی دی موټیویشن لیټر اصل کې دا یو پیج اکثر خلک لیکي څوک دوه پیج لیکي خو کنسایز او کمپیکټ پکار دی چې لکه کم ټو د پوینټ سیزونه چې په کې تاسو ښه په ترتیب ولیکئ چې لکه کم ستاسو ډیګري ده څه تاسو کړي دي څه ستاسو سکلز دي څه لینګویج پروفیشنسي هم څه ده که دې نه علاوه اکسټرا کریکولر څه یې والنټیر ورک یا ټول بیا به هغه سکلز راوالی چې دې یونیورسټي ته یا جرمني ته راځي نو ولې راځي دا پروګرام ته ولې خوښ کړو دا یونیورسټي ته ولې خوښه کړه او دا سیزونه به زما د هغې زړو سکل سره به دا څنګه کوریلیټ شي نو دا سیزونه چې دي دا پکې ډیر زیات ضروري دی سره ریفرنس لیټر د خپل ټیچر نه نو دا دوه درې اکسټرا سیزونه چې دي دا ډیر زیات ضروري دی چې ستاسو اپرچونیټیز په دې پروګرام کې زیات شي
د دې سره سره لکه څوک چې ریسرچ راځي نو د هغو لپاره پکار ده چې هغه هم پکې هغه خپل ټول ګولز پکې هغه شامل کړي چې لکه زما د ریسرچ بیس بسی زما آیډیا څه څه دي او زه به څنګه دا خپل ریسرچ دی پروسیډ کوم. نو دا ټولې خبرې چې دي په هغې کې پکار ده چې دا په دې دغه کې خپل شامل کړي په دې پورټل کې, ځکه چې په دغه بیسس باندې به بیا ستاسو سلیکشن کیږي چې آیا تاسو ته تاسو هغه دغه دپاره الیجیبل ګڼي که نه ګڼي. نو راځئ چې اوس تاسو ته وښیم چې لکه خپل دغه څنګه کتی شئ, دا پروګرام څنګه کتی شئ د دې دغه دپاره چې تاسو د داد سکالرشپ دپاره الیجیبل شئ, او بیا خپل پورټل څنګه جوړولی شئ چې خپل پورټل جوړ کړئ. خو دا خبرې بیا کیږي د دغه نه وروستو د هغې پروګرام ته چې کله تاسو اپلای وکړئ د هغې نه وروستو. خو سرچ اول ځکه ضرور دی چې په دې کې تاسو ته پته ولګي چې آیا داسې پروګرامونه چې کم زه ګورم نو هغه به تاسو سایملټینیس هلته چک کوئ چې په داد کې کم الیجیبل یې تاسو کم پروګرام ته, نو چې هغې کې هلته په هغې یونیورسټیز پروګرام کې تاسو هغه سلیکشن کوئ چې تاسو لاړ شئ او هلته بیا ستاسو سکالرشپ وشي. نو راځئ چې دا ډیمو اوس راځو د سکالرشپ برخلې نه. په دې کې تاسو ګورئ نو دا داد والا چې دی دا سکالرشپ فاینډنګ څنګه بخت سکالرشپ ګوري د خپل پروګرام دپاره. نو یو خبره به تاسو یاده ساتئ چې لکه هر دغه چې دی سکالرشپ ټایپ چې دی نه په کې خپل ملکونه دي, نو تاسو به اول دا ګورئ چې کم پروګرام کې زه اپلای کوم چې هغه دلته پکې شامل دی او که نه دی په دې سکالرشپ کې. داد سکالرشپ کې ماسټر سټڈیز فار آل اکیډمک ڈسپلن نوز دا چې دی, نو په دې کې افغانستان شامل دی, پاکستان شامل نه دی. دغه شانتې نور چې د ماسټر سره کم دغه دي د ډاکټر پروګرامونه دي په هغه ټولو کې پاکستان شامل دی. بیا د دې نه علاوه که تاسو وګورئ نو دا تقریبا دا یو سل او اتاو یا آپشنز دي که نه سکالرشپ آپشن دلته. نو په دې کې تاسو خپل پروګرامونه کتی شئ او هغه پکې ګورئ چې په کم کې تاسو ته ګرانټ یا دا سکالرشپ ملاویږي. دې خبره ته په خاص خیال کوئ. مثال په توګه زه دا اولنی تاسو ته کولاو کوم, تاسو ته پته ولګي چې څنګه به ګورو. نو دا دلته که تاسو کولاو کوئ نو فاینډنګ سکالرشپ ټیک شو. دی وایي چې اوورویو دلته بیا د سکالرشپ لیکلی دې دغه چې څومره سکالرشپ ورکوو څه څه پکې کور دي. لکه ګوره موږ به ورکوو د ماسټر ډیګري دغه دپاره 861 یورو پر منتھ. د دې سره چې دی نو هیلت انشورنس ایکسیڈنٹ دا پکې شامل دی, ٹریول الاؤنس پکې دی, او ون آف سٹڈی الاؤنس دی پکې, منتھلی رینٹ سبسڈی دی پکې. دا ټول سیزونه په دې سکالرشپ کې شامل دی. او د دې نه علاوه دا الاؤنسونه او نور دا ټول ډیټیل دلته لیکلې کومه خبره چې ما تاسو ته وکړه. اوس راځو چې اپلیکیشن ریکوائرمنٹ څه دي. نو دلته اپلیکیشن ریکوائرمنٹ چې کله تاسو کولاو کړئ تاسو نه بعد دا پوښتنه کوي چې پلیز سلیکټ اسې به نه کولاوېږي. تاسو کله سلیکټ کوئ دلته ملکونه لیکلي دي سکور ما څنګه خبره کوله افغانستان ای دا لیکلی دی, نور ملکونه دي بلاشه خو کو د پی دی دغه له موږ راشو نو پاکستان پکې نشته. فلسطین ټریټریز, پولینډ, پرتګال دا پکې دي, پاکستان پکې نشته. نو دې خبرې ته به تاسو خیال کوئ که اوس د افغانستان د ملګرو دپاره پلیز سلیکټ دغه ملک مې سلیکټ کو, ګریجویټ مې سلیکټ کو, اوس شو اپلیکیشن ریکوائرمنٹ کا نا. دا اس ماتر راشی چې لکه اپلیکیشن لینگویج سکل بس غواړي, اپلیکیشن ریکوائرمنٹ څه دي, بیا اپلیکیشن پروسیجر څه ده. دا تاسو بیا ټول کتی شئ چې په دې کې بس تاسو نه کومه خبره چې تما وکړه چې لکه څه څه پکې د دې سره دغه کول غواړي, دا شاملول غواړي. او دغه شانتي بیا به راشئ کانټیکټ اینڈ کنسلټیشن لا, د دې سره بیا تاسو دا کانټیکټ کولی شئ فیلډ آف سټڈی. نو دا لکه د سکالرشپ لپاره په دغه حواله باندې چې تاسو به د کم ملک او دغه د پاکستان دی که افغانستان دی چې په هغه په کم حساب باندې ګورئ که د لاندو له موږ راشو. نو په دې کې بیا دا ګرانټ دی, ډاکټرل دغه دي پروګرامز دي, په دې کې پاکستان شته, افغانستان هم شته, لکه نور بیا مختلف پروګرامونه دي. دا ما تاسو ته وویل کنه 187 دي. لکه اوس د آرکیټیکچر کې موږ ګورو په دې کې پاکستان دی, پوسټ ګریجویټ سټڈیز کې په دې کې شته. اوس کو آرکیټیکچر له موږ راشو فرض کا, نو که دا موږ کولاو کو دلته بیا موږ ته وایي چې یاره اوورویو د نه پس به دا کو تاسو ګورئ. نو دلته چې تاسو کولاو کې نو دلته افغانستان نشته. او په دې کې چې دا نو دا ښکته موږ راشو دا د پاکستان په دې کې دی, ښا څه دی ګریجویټ دی, وس شو اپلیکیشن
ریکوائرمنٹ نو دیو بیا تاسو ته خی په مخه چې دا سس د اپلیکیشن زمونږه ریکوائرمنٹ څه دي او بیا اپلیکیشن پروسیجر څه دی او دا مونږه سب دغه کولای شو سبمټ کولای شو. اوس د دې لپاره د ټول نه مخکې په دې کې چې کله تاسو خپل پروګرامونه وکتل نو بیا به تاسو دې دغه له ویب سایټ له راشئ او دلته به خپل دغه چې دا دا دغه پورټل دی دلته به تاسو ایمیل اډریس ورکوئ دا دغه سائن ان دپاره دلته به ځان رجسټر کړئ. نو کله تاسو رجسټر شوئ نو دوی به بیا تاسو ته وایي چې ټول ریکوایرمنټ چې کم دي هغه کمه چې ما تاسو ته خبره وکړه نو هغه ټول ریکوایرمنټس په دې کې پکاري لکه نوم د ملک نوم بیا ډیګري بیا ورک ایکسپیرینس بیا په کوم پروګرام کې شامل شوی او دغسې نور چې څومره څیزونه د دې سره سره لکه موټیویشن لیټر او هغه نور ریفرنس لیټر نور لیټرې نو دا ټول به تاسو دلته اپلوډ کوئ. نو دغه ټوټل طریقه ده چې لکه اول به تاسو پروګرام اول به تاسو سکالرشپ دا دغه سلیکټ کړئ چې یاره په کم کم سیزونو کې سکالرشپ ته بیا به پروګرام سلیکټ کړئ او بیا به سکالرشپ ته پاره په دې پورټل ته راشئ او دغه به وکړئ. دا ملګرو په دې کې تاسو د داد سلیکشن کرایټیریا وکتل چې لکه کم کم پروګرامونو ته موږ څنګه اپلای کولی شو د دې سکالرشپ ته پاره او سس د هغې دپاره ریکوایرمنټ دي. اوس زه خبره کوم یو بله مهمه خبره چې کله تاسو د داخله میلاو شي او تاسو ته دار سره راشي نو بیا د ویزې پروسس سټوډنټ ویزا چې کمی نو سټوډنټ ویزا عموما دلته چې دی څلور پنځه د هغې ریکوایرمنټ دي پکار چې هغې ته تاسو د اول نه تیار یې ټول نه مخکې لکه ستاسو ویلډ پاسپورټ پکار دی چې د مخکې نه خپل پاسپورټ تیار کړئ. د دې سره ستاسو چې کومه ډیګري ده د بیچلر ډیګري ده هغې نقل به پکار یا هغه د خلکو نه غواړي. ستاسو چې کوم آیلس ټیسټ دی هغه به غواړي. د دې نه علاوه تاسو چې کوم پروګرام کې سلیکټ شوی د هغې نامینیشن لیټر به غواړي. د دې سره سره یو بله مهمه خبره د هغه د پروف آف فنډ ده. په دې خبره ځان پوه کوي چې لکه هلته تاسو ځئ نو ټیوشن ضروري نه ده چې لکه اول نه دې ستاسو سکالرشپ شوی نو دوی دا خبره ضمانت په طور ګارنټي کوي چې آیا د ده سره دومره پیسې شته چې دی که هلته خپله ګزاره کولی شي یا خپل رهایش دپاره د هر څه دپاره خرچو دپاره. نو په هغې کې به تاسو یو اکاونټ جوړوئ هغې ته بلاکډ اکاونټ وایي پیرنټل اکاونټ. بلاکډ اکاونټ دی چې تاسو په دې پیسې نه راوباسي او دغه پیسې د ضمانت په توګه دا د هغو پیسې نه ستاسو پیسې خو د ضمانت په توګه به تاسو په دغه اکاونټ کې دا ساتئ چې آیا دی هلته لاړ شي نو د ده سره دومره پیسې شته چې دی خپله خرچه کولی شي او دغه چې دی د کال لپاره تقریبا 10,000 یورو دی کېدای شي لږ کمې زیاتې د هر یونیورسټي د هر پروګرام خپل ریکوایرمنټ دي. نو دغه بلاک اکاونټ به تاسو د اول نه تیار ساتئ. د دې سره سره ستاسو نه هیلت انشورنس هم غوښتی شي په ځینې یونیورسټیانو کې غواړي یا ستاسو نه هیلت سرټیفیکیټ غوښتی شي. خو دا دوه درې سیزونه چې دا ډېر مهم دي خصوصا دا بلاکډ اکاونټ چې دی نو دې خبرې له به تاسو خیال کوئ چې دغه اکاونټ تاسو جوړ کړئ او په دې کې تاسو دغه سفیشنټ اماؤنټ یا دغه پیسې کېدئ دا به هم ستاسو په دې اکاونټ کې پرتی په وخت ضرورت تاسو خرچ کولی شئ. که نه خرچه کوئ هم سه د هغې ضرورت ځکه نه راځي چې اول خو کېدای شي تاسو په دغه طریقه باندې ځئ کومه چې ته موخو نو ستاسو دغه وشي دا سکالرشپ وشي دغه ته ضرورت هم رانه شي. په ډیرو پروګرامونو کې بیا داسې زمونږ ډیر ملګري دي نو هغه دا هم وایي چې هلته لاړ شي او د پروګرام سوپروایزر نه اکثر خلک اجازت والی چې ستا دغه سمیسټر سټډي پې نه افیکټ کیږي نو که تاله سکالرشپ هم درکړي نو ته د هغې سره پارټ ټایم جاب هم کولی شي او هلته بیا خپل ځان له جاب هم موندی شي د ګریجویشن نه پس او پاتې کېدی هم شي. نو دا ټول اپارچونیټیز دي. په دغه طریقه باندې ډېرې ویډیو زه وګورم خو په هغې کې خبره دای چې اکثر یوه خبره شوي بل ځای بله خبره شوي او چا په کې د هغې کم اوریجنل پورټل چې یا کم ویب سایټ چې د هغې په کیسه حواله نه ورکړي نو ما دا کوشش کوم چې تاسو ته سټپ بای سټپ په طریقه باندې په تفصیل باندې تاسو پوه کړم کم ملګري چې اپلای کول غواړي. هم بل خبره رایده شوه او هغه دا چې په دې کې مختلف سمیسټرې په مختلف وختونو کې نو کم سمیسټر ته چې تاسو کله اپلای کوئ د هغې ډیډلاین به ټول ګورئ او بیا که د هغې سمیسټر دپاره د داد یا د دې سکالرشپ کولای دو خپل وخت دی نو دې ته به هم خیال کوئ چې د دغه پروګرام دپاره د سکالرشپ وخت څه دی. ځکه چې ما د هغو په ویب سایټ کتل نو هغو دا وایي چې کله د دغه سکالرشپ ډیډلاین ختم شي لکه د یو سمیسټر دپاره نو هغه بیا بند دي. نو هسې نه چې ستاسو په ذهن کې دا خبر راشي چې زه خو په دې پروګرام راغلی وم دا مخکې کوله اوس بند شو. نو داسې هیڅ نشته. د خپل وخت لپاره د هغې خپل ریکوایرمنټس دي او خپل ډیډلاینز دي. نو دغه ډیډلاینز ته به خیال کوئ
چې د کوم پروګرام لپاره څه وخت د پروګرام لپاره اپلای کیږي او بیا د سکالرشپ لپاره اپلای کیږي نو د ټولو خبرو ته به خیال کوئ هیله ده چې دا ویډیو به د ډیرو ملګرو په کار راشي یا که ستاسو په کار راځي نو ما ته فیډبیک کوئ د نورو مهمو ویډیوګانو لپاره زما سره اوسئ خوشحاله اوسئ د الله په امان